اكيلو تريوماتيك فيور زي ما قلنا له ده الليكتشر ده يوا ايمونولوجيك بنزميدا شي دستوني د ستريبتوكا جروب اي انتان في مقابل كي جروب اي بيتا هيمولايتيك جروب اي بيتا هيمولايتيك ستريبتوكاك انتان في مقابل كي انتيبادي جوريجي او دا انتيبادي د انسان د بدن د مختلف غړو سره کراس ریاکشن کوي یعنی کله هم چې فارنجایټس رامنځته شو فارنجایټس د فارنجایټس په تعقیب باندې کومه انتیبادی چې د دې ګروپ ای بیتا هیمولایټیک په مقابل کې جوړه شوې ده په ایمیون سیستم کې ایمیون سیستم کې کومه انتیبادی جوړه شوې ده همدا انتیبادی راځي او د دې ګروپ ای بیتا هیمولایټیک ګروپ ای بیتا هیمولایټیک سرپوکا کانتام د مجدلو سبب ګرځي خو په ډېره کمه فیصدي کې مثلا په جنرل پاپولیشن کې په 0.3% واقعاتو کې او په هغه حالاتو کې چې ایپیډمي رامنځته شي د ایپیډمي په تعقیب باندې 1-3% واقعاتو کې اکیوټ ریوماتیک فیور منځته راځي کله هم چې انتیبادی جوړه شو دا انتیبادی د دې ګروپ ای بیتا هیمولایټیک سرپروکاک ته منځ ته سبب ګرځي خو همدا انتیبادی راځي او د بدن د مختلفو غړو سره مثلا لکه زړه جاینټس همدارنګه سب کوټانیس ټیشو سب کوټانیس ټیشو پوستکه او همدارنګه بزل ګنگلیا یا برانک بزل ګنگلیا سره همدا انتیبادی راځي او ریاکشن کوي کچیرته په یو ناروغ کې ګروپ ای بیتا هیمولایټیک سټریپټوکاک انتان په واسطه فرنجایټس رامنځته شوی او د دې په تعقیب باندې دغه عضوې اخته شي دې ته اکیوټ ریوماتیک فیور وایي دا یو عمومیت شو د اپیډمیولوژي له نظره مخکې یادوري وشوه چې په جنرال پاپولیشن یا عامو خلکو کې 0.3% او اپیډمي په تعقیب باندې د 1-3% واقعاتو کې د ریوماتیک فیور سبب ګرځي د ایتیالوژي له نظره داسې اساسي علت تر اوسه پورې هم معلوم نه دی خو 15 شواهد موجود دي چې د ګروپ ای بیتا هیمولایټیک سرپروکاک او همدارنګه د ریوماتیک فیور په ماینس کې اړیکه راخی یا ریلیشن شپ راخی یو په هغه کې سیزن دی یعنی د موسم داسې موجودیت چې ژمی او پسرلی کې د ګروپ ای بیتا هیمولایټیک سرپروکاک فارنجایټس واقعیت هم ډیر دي او د دې په تعقیب باندې ریوماتیک فیور واقعیت هم نسبتا زیات راځي دویم کچیرته د ګروپ ای بیتا هیمولایټیک سټریپټوکاک ایپیډمیک حالات رامنځته شي د دې ایپیډمیک حالاتو پر رامنځته کېدو سره د ګروپ ای بیتا هیمولایټیک سټریپټوکاک په تعقیب باندې د ریوماتیک فیور یا اکیوټ ریوماتیک فیور واقعیت زیات شي دریم د ای ایس او تیتر لوړوالی انتی سټریپټولایزین او یا سټریپټولایزین او انزایم په مقابل کې چې کومه انتیبادی جوړیږي د دې انتیبادی تیتر په اکیوټ ریوماتیک فیور واقعاتو کې نسبتا لوړ وي نو دا یو بل اړیکه چې د ګروپ ای بیتا هیمولایټیک سټریپټوکاک او د اکیوټ ریوماتیک فیور په ماینس کې موجود ده د سور تروت موجودیت یا خپل فارنجایټس یا د ستوني درد یا د ستوني ناروغي د ګروپ ای بیتا هیمولایټیک سټریپټوکاک په دغه ناروغانو کې شپږ انفلمټیک فیور کې د سټریپټوکاک په واسطه باندې فارنجایټس رامنځته شوی دی موجود وي او همدارنګه پنځمه مهمه خبره که چیرته یو مریض په ریوماتیک فیور باندې اخته شي او د پنسلین په واسطه دا په دوامداره ډول باندې وقایه شي د وقایه کېدو په موجودیت کې یا د پنسلین د ورکړې سره د اوږد وخت لپاره اکیوټ ریوماتیک فیور واقع مینځته ناراضي دا پنځه واړه داسې حالات دي چې د اکیوټ ریوماتیک فیور او د ګروپ ای
beta hemolytic streptococcus anthrax په ماینس کې اړیکه کوي. نو دا سه نظر موجود دی چې ګروپ بیتا هیمولایټیك سپټوکاک د اکیوټ ریوماتیک فیور لامل ګرځیدلی شي. په پاتوجنیسس کې دوه تیوري ګان دي. یو تیوري د ایمونولوژیک ډیسارډر ده. سره ایمونولوژیک تیوري لکه مخکې یادوري ورڅخه وشوه. ایمونولوژیک تیوري یعنی انتان په مقابل کې انتیبادی جوړه شوه. انتیبادی راځي د ام پروتین په مقابل کې کوم انتیبادی د سترپټوکاک انتان جوړ شوې ده. ام د دې ام پروتین او د بدن د ځینې غړو لکه مخکې چې یادوري ورڅخه وکړه د هغوی په ماینس کې هغه انتیجنسیټي خاصیت سره نږدې ده. نو د همدې له خاطره ایمونولوژیک تیوري یو څه قوي ده. او بله سایټوټاکسیک تیوري ده. سایټوټاکسیک تیوري په سایټو ټاکسیک تیوري کې مهمه خبره دا ده چې سترپټولایزین او یا نور انزایمونه د بدن د ځینې غړو لپاره ټاکسیک دي. مثلا سترپټولایزین او د زړه د ځینې برخو لپاره ټاکسیک دي. ټاکسیک تاثیرات لري. دا سه نظر موجود دی چې دا سایټوټاکسیک تیوري د اکیوټ ریوماتیک فیور لامل ګرځي. خو مهمه تیوري ایمونولوژیک تیوري ده. دا خو یو عمومیت شو. کلینیکل فیچر ته راځو. کلینیکل فیچر کې داسې مشخص کلینیکل فیچر د ریوماتیک فیور دپاره چې واضح معلوم شي نشته دی. خو د ستوني د انتان تاریخچه په کمه اندازه تبه د تبې سره زندرد سردرد دا هم شامل وي. یعنی هغه پرودرومل صفحه کې دغسې یو کلینیک واضح کیدای شي. خو د تشخیص دپاره چې کلینیکل تشخیص شي ډیره مهمه لوحه د ډوکټ جانسن کریټیریا ده. ډوکټ جانسن کریټیریا. ډوکټ جانسن کریټیریا تقریبا په دریو برخو باندې ویشل شوې ده. یو میجر کریټیریا ګانې دي، بل مینور کریټیریا ګانې، یو ایزنشل کریټیریا ګانې. میجر کریټیریا دویم مینور کریټیریا او دریم ایزنشل کریټیریا. ایزنشل کریټیریا کچرته دوه میجر کریټیریا غانې موجود وي. ټو میجر چې په دې میجر کریټیریا غانو کې یو کارډایټس شامل دی. په میجر کریټیریا غانو کې یو کارډایټس، آرترایټس، سب کوټانیس نوډول، ایریتیما مارجیناتوم او کوریه شامل دي. یعنی پینزا میجر کریټیریا ګان دي. کله دې پینزا میجر کریټیریا ګانو څخه دوه کریټیریا ګانې په ناروغ کې موجود وي دا په اکیوټ ریوماتیک فیور اخته دي. یا کارډایټس دی، آرترایټس دی، اکیوټ ریوماتیک فیور دی، یا کوریه ده، یا سب کوټانیس نوډول دی دا په اکیوټ ریوماتیک فیور اخته دي. یا ایریتیما مارجیناتوم دی، یا کارډایټس دی، دا په اکیوټ ریوماتیک فیور باندې اخته دي. یو دا کریټیریا شو. دویم که چېرته یو میجر او دوه ماینر کریټیریا ګانې موجود وي، دوه ماینر دا هم په ریوماتیک فیور باندې اخته دی. ماینر کریټیریا ګانې په عمومي ډول باندې په دوه برخو ویشل شوې. یو کلینیکل دی، کلینیکل کریټیریا ده، کلینیکل کې فیور ده، او آرترالجیا. او دویم پکې لیپس دی. لیپ په لیپ کې اکیوټ فیز ریاکټانټ دی چې لږ وروسته لږ واضح کوم تشریح کوم. دلته اکیوټ فیز ریاکټانټ دی. که چېرته یو میجر وي، دوه میجر وي، بیا هم مریض په اکیوټ ریوماتیک فیور باندې اخته دی. او یاد دا چې د دې دواړو سره باید ایزنشل کریټیریا یو ځای. ایزنشل کریټیریا
essential criteria da para dre onda criteria gani yo es uta tarde es uta tarde porque lo vi duem porque suar throat culture masbat vi suar throat ya throat culture porque positive vi au dream hum porque recent scarlet fever yani kachirta grupe beta hemolytic streptococcus postak ekta kali postiki bandi the scarlet fever na roya paida shvi no nijde tero do afto ki katira shvi no postiki bandi descamation yaskal mojud handaranga rapid streptococcus antigen test ham مثبت کیدای شي دا ایزنشل کریټیریا فلا سره موجوده یو د څلور د ماینر ارترالجیا فیور او لیپ کې اکیوټ فیز ریاکټانټ او همدارنګه د څلور د ایزنشل کریټیریا ورسره موجود یعنی دوه میجر اکیوټ ریوماتیک فیور د یو میجر دوه ماینر او ایزنشل کریټیریا ورسره کدا هر یو جدا جدا را واخلو او لګ لګي واضح کړو چې سره کوم تغیرات پکې موجود دي مثلا ارترایټس جاینټ سټین کوم انتی باډی چې د ګروپ ا بیټا هیمولایټیک سټریپټوکاک په مقابل کې جوړه شوې و د جاینټس د ځنې برخو مثلا ستونی کې د ستونی د انتان د ستونی د انتان په مقابل کې چې کومه انتیبادي جوړه شوی و دغه انتیبادي راځي او د جاینټس د ځنې برخو د پروتینونو پولیسکرایدونو سنګل ممبران کې د پروتینونو سره د ریاکشن کوي کله چې دا انتیبادي راغله د ریاکشن په خوده دلته په جاینټس کې التهاب منځته راځي کله چې التهاب منځته راځي دا ارترایټس دا کوم جاینټس نیسی ټول غټ نی جاینټ انکل جاینټ ریس جاینټ الکو جاینټ او وړ جاینټونه هم وي شي تقریبا درې ورځې تیرې په کې سرواله موجودي پرسو موجودي درد موجودي او ډیره مهمه خبره پکې میګروټوري واسطه ارترایټس به وي خو میګروټوري ارترایټس میګروټوري یو جاینټ سیونی د جاینټس د التهاب په نتیجه کې دا درې لا ورځې تیرې دا جاینټ خوشې کوي بل نیسي یعنی میګریټوري وسدري او پر اتلتیک کومه سیکویلا یا پاتیشونی یا کوم اختلاف په جاینټس کې نه پریدي دا یو مایجر کریټیریا شو همدارنګه سب کوټانیس نوډول مثلا پوسته کې ده د پوسته کې لاندې نسج ده په دې نسج کې ځنې پروتینونه موجود دي چې د دې پروتینونو سره The group A beta hemolytic streptococcus bacteria M protein شباهت لري د دې M protein په مقابل کې کوم انتیبادي جوړ شوې ده همدا انتیبادي راځي او د دې پروتینونو سره ریاکشن کوي کله چې ریاکشن وکړه په پوستکي کې التهاب منځته راځي دلته التهابي پروسه مخکزي او د دې التهابي پروسې په نتیجه کې یو غټ نوډول په ساحه کې پیدا کیږي دته وی سب کوټانیس نوډول سب کوټانیس نوډول د دې نوډول وصف شه ده د بادام د زړی په اندازه ده بونی پرامیننت برخو باندې لکه د لکس د ساحه باندې دویم ستونی فقراتو باندې یعنی بونی پرامیننت برخو باندې زیات سب کوټانیس نوډول منځته راځي دا هم تر یو وخت پورې او بل اخره قرار لمنځه ځي په شپږم هفته کې راوځي او تقریبا د یو سانتي متر یو سانتي متر نه کم وي دا دویمه میجر کریټیریا دریمه مهمه خبره په پوستکي باندې دا سیوانو د پوستکي نسج کې پروتین دی یا پولیسکرایډ دی د دې
شباهت د ام پروتین د ګروپي بيتا هيمولايټیک سترکوکاک سره مشابه ده دا انټي باډي راځي او د دې ځای نه او د دې سره ریاکشن خي کله چې پوستکی کې د انټیجن یا د پوستکی د پروتین او یا د انټی باډي په منځ کې کوم عکس العمل رامنځته شو د دې عکس العمل په نتیجه کې په پوستکی کې التهابي پروسه مخکېږي او په پوستکی کې ایریټما پیدا کوي ایریټما په جلدی کې هم موږ تاسو لوستل یو التهابي مقول دی سایز غټي او په ترنګ باندې ډیر بارز ښکاری مثلا دا د ترنک ساحه دا په دې ترنک باندې ایریټما منځته راځي بس سرواله منځته راځي یو التهابي مقول دی په دې ډول باندې او دغه ایریټما د مارجنو طرف ته لږ سرواله موجودي او مینس کی هیلینګ په کې صورت نیسي په دې ډول باندې داسې مینس کی هیلینګ صورت نیسي او شاو پاتبا ایریټما موجود دی دته وی ایریټما مارجناتوم ایریټما مارجناتوم مارجناتوم یعنی مارجنو کې ایریټما به مارجنو کې موجود دی په ماینس کې لګ هیلینګ صورت نیسي یو ارترایټس سب کوټانیس نوټو دی ایریټما مارجناتوم او بل مهمه خبره په عصبي سیستم کې ده مثلا په عصبي سیستم کې بازل گنگلیا ده په دې ساحه کې د دې ساحه پروتین دی د دې مقابل کې هم اندا انټی باډی راځي او دا د دې ساحه د پروتین سره ریاکشن کوي دلته چې هغه په وسه مخ کې وي او دا وروستنی تظاهر دی په خزو کې نسبتا ډیری په جنکیانو کې او دا د تسایدنام کورینوم هم اخلي کوریا Curia is said in ham, said in hams, curry, a very iradi harakat ni, said in ham, curry, ya curry dancing, tunumani, very iradi harakat, but it all bandi ijrakai, that a very iradi harakat, the day, sahi de il tehabi, purusi, panadija kemais, terazida ham, sikrenana pridi, urustanaita za horide, یو دو درې اصطلاحات نورم په کوریا کې موجود دي یو ملک مایټس گرپ دی ملک مایټس گرپ د دې مطلب دا دی کله هم چې کوریا واقع شي د ماشوم یا د مریض په لاس کې کچیرته یو د خپل لاس ګوته یا بل کومه اله ورپې غیر ارادي حرکات په دې ډول باندې لري یعنی ملک مایټس گرپ کې مېست راځي دویم دا چې کچیر کوي آرام ته لک ایکستنشن ورک کوي آرام ته نو دا لاس د سې قشوغي منظره غوره کوي او لک پرونیشن حالت ته ځي یعنی لک ایکستنشن کوي ورته په لاس د قشوغي منظره غوره کوي او لک پرونیشن خواته ځي دا هغه د کوریا په اړه کې لګلند معلومات شو همدارنګه کچیر تدې مریض ته وویل شي چې ته ژبه را وباسا ژبه ډېر زیات سری او چټک حرکات لري یعنی ورمنګ ډارټینګ موومنټ یو آرام یو ملک مایټس گرپ شو کچیر ته لاس کې ګوته ورته ورکړي د سې مروړي مطلب مروړي ټینګول نه شي کلک نیول نه شي حرکات ورته یو دا وین دا چې ایکستنشن کا آرام ته ورکړل شي extension arm tower pelshi lek mak kemu vele che las pasho ke shakal vara kai o promotion vara kai las au dve dream warming war warming dirting warming dirting warming dirting movement ورم د چینجی په ډول باندې ورم ورم نست چې ډرټینګ چټک حرکت ورمینګ مین چټک حرکت
yani warming movement, warming dirting movement. The chingi په ډول باندې حرکت خو چټک حرکت کمري سره چې جبر او باسا جبر دې په چټک ډول باندې اخته دې خواته اړه یعنی ک کوری رامنځته شوی یو د چې پیل لري حرکت د ذراتو په منځ کې هماهنګي موجوده نوي همدارنګه کوری ډانسینګ موجودي یعنی موټور فنکشن چې دلته په بزل ګنګلیا کې موجوده په دې کې د میچ موجودي په موټور فنکشن کې نو حرکت هم غیر ارادي حرکت دې مریض او سره په څنګه کې مل مایټ ګریپس ایکستنشن آرام او همدارنګ ورمنګ ډرټینګ موومېنټ هم کې دې شت کې موجود دی د کوریه په اړه کې معلومات شو یعنی څلور اساسي تغیرات چې یو ارترایټس شو سپوټانیس شو رول شو یوه تیمه مارجنټون شو کوریه شو د اپ کې مستر دي یو شی چې هغه ډیر مهم دی او پاتې شو هغه زړه دی په زړه کې left ventricle show they have my card oh that yeah po pericard ke pro да е там ендокард, ендокард, да е там майокард, да върха да майокард, а да хам перикард. Дага антибади, да зле да мухталифо парду, я да мухталифо барахоса реакшан ходеши. Йо, да че масалан, ка хам да, антибоди د پیریکارډ سره ریاکشن کوي پیریکارډایټس ورکی په دې ساحه کې التهاب پیدا کوي پیریکارډایټس کله چې پیریکارډایټس ورکو پیریکارډ کې التهابي پروسه مخ کیږي کې دې شي پیریکارډ الیفیوژن را پیدا شي پیریکارډ الیفیوژن د دوه لنچ په ځکه باندې فشار او ټمپونات پکې راځي شي کچې ته زړه اوري پیریکارډ فریکشن را پکې واوري او چست پین پکې موجود وي خو دغه التهابي پروسه چې په پیریکارډ کې مخ کې دي دته یو نوم خاص بل هم اخلي یو خو پیریکارډایټس شو پیریکارډایټس بریډ اینڈ بټر بریډ اینڈ بټر پیریکارډایټس د دې مطلب دا دی وایي چې تا که فکر هم کړی ماشومان ته مهندې په ډوډۍ باندې له کوچ اچي او بیا یو بل د ډوډۍ کله ور باندې د پاسه کې ماشوم دا ورکی خوري بریډ ان بټر بټر د ډوډۍ په مهندس کې نو کله چې دا طبقات یو بل سره جدا کړې سي ښکاری لکه بریډ ان بټر نو هم دې خاطر بریډ ان بټر کې لیکړای چې څنګه هم ورکی خو کله هم چې دغه حالت نه استرازي دا په دوامدار ډول باندې نشي پاتې کېدای کومه سیکویلا نه پریدي او قرار قرار په خپل باندې رشکیږي او لمه نه یو مهمه خبره دلته نور پاتالوژي په سینه ورځما ځکه پاتالوژي وګت بحث دلته فیبرین تارونه مه استرازي کوم فیبرینوجن چې موجود دی هغه فیبرین دلته ځای په ځای کیږي او فیبرینویت پریکارډایټس هم ورته ویل شي دا یو برخه دویمه برخه مایوکارډ کیدای شي همدا انتیبادی راشي نو دا انتیبادی د مایوکارډ د التهاب سبب شي مایوکارډایټس ورکی کله چې مایوکارډایټس ورکی مایوکارډایټس په مایوکارډایټس کې هم التهابي پروسه مخ کې ځي کې دي شي مایوکارډ کې د التهاب لوجې کارډي میګدي پیدا شي ساوندون په کې سافټ از ا کنټراکشن صحیح نه او همدارنګا ګلوپ ریتم په کې پیدا شي کارډي میګلی نه علاوه کې دي شي سیچف نو په مریض کې پیدا شي کېری کوم زمرمر په کې پیدا شي یعنی مختلف تغیرات په مایکروډایټس کې هم منسترازي یو په کې شوف نودول منسترازي واړه واړه نودولونه په ټول مایکروډ کې موجود وي دا کچیرته د پاتالوژي له نظر او کتل شي د پاتالوژي له نظر کچیرته د یو په یو سلایډ باندې واچو شي په سلایډ کې دي کې نیوټروفیل امي په دې کې لامفوسیټ امي په دې کې فایبروبلاست امي په دې کې کولاجن الیاف امي
بدی کې غار ماکروفاج حجرات امي یعنی تاس یو حالت د ریماتیک فیور نه په مایکارډایټس کې د اشوف نودول په نوم باندې هم انستراسي اشوف نودول دا په پیریکارډ کې هم کومه ست کې دي هم ارترایټس هم سبکوتانیس نودول هم ایریتما مارجینټو هم کوریه هم پیریکارډایټس او همدارنګ اور سره مایکارډایټس دا ټول داسې پاتولوژیک تغیرات دي چې سیکویلا راتلونکي ته نه پرېږدي او کله هم چې وختي پوره شي قرار قرار رسم شي او په مکمل ډول ښه کېږي پاتې شو یوازې یوازې اندوکارډایټس که چیرته همدا انتیبادي راشي او د اندوکارډ د التهاب سبب شي اندوکارډ التهاب سبب شي مثلا میترال والف په ساده باندې دلتا پروتین شته ده د دې په مقابل کې ریاکشن خي یا د اورټیک سره ریاکشن خي یا د اندوکارډ د نورو برخو سره ریاکشن خي نو اندوکارډایټس مینستر از اندوکارډایټس کله چې اندوکارډایټس رامینستر شو دلتا مسالا د نورو میجر کرایټیریا ګانو ته توپیر لري مثلا میترال والف کله چې میترال والف اخته شو د میترال والف کس پونه دی دا سی والف دی دا په کسپونو په واسطه باندې دی خو د دې خو ته تړل شوې ده نو کله چې التهابي پروسه په دې ساحه کې ماین سترازي او د تواړه واړه اشوف نورونه هم جوړ شي نو په دوامدار ډول باندې د والف د حرکت نه په دوامدار ډول دا خو همدار اوپننګ په کې صورت نیسي کلوزینګ په صورت نیسي په دوامدار ډول باندې دا خلاصيږي او بندېږي اسېګه باندې او بیا په دوامدار ډول باندې دا حرکتو په نتیجه کې التهابي پروسه مثلا زه د غزه کې د میترال والف دوا برخې چې یو د بل سره په دوامدار ډول باندې باید خلاصې او بندي شي په دې ډول باندې خو مثلا دا دوامدار ډول باندې لکه په دې سطح باندې چې کوم نورونه را پیدا شوي دي کوم نورونه موجود دي کوم التهابي پروسه ده دې انتیبادي او د دې نسټ کومینس کې موجود ده